بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما دوستانو، امید د الله نه چې خبر روغ جوړ به خوشاله به یي. الله هم خوشاله ساته، الله پاک هم دارک بسابا مصیبت نه په امان ساته. ملګرو، نن د تزه داسې یو کلمه خیم چې د جنت د خزانو نه په خزانی حاصلیږي، د الله خوشحالی پہ حاصلیږي، د محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم مینا محبت پہ حاصلیږي. ملګرو، دا کلمه ډیره زیاته اسانه ده، او د دې کلمې سره سره د آخرت پایدو سره سره دنیایي پایدې هم ډیره زیاتې دي. داسې قسمه بیماری چې هغه د ښکېدو نوم نه اخلي، داسې قسمه پریشانۍ چې هغه د ختمېدو نوم نه اخلي، داسې قسمه دشمنۍ چې هغه د ختمېدو نوم نه اخلي، داسې قسمه رشته دارۍ چې په هغې کې د اتفاق او رسو امید نه پیدا کیږي، د دې کلمې په برکت سره به انشاءالله تعالی هغه ټولې مسلې حل شي. ملګرو، کلمه ډیره اسانه ده، ډیرو ملګرو ته به یاده هم وي، خو پته ورته نشته چې دا دې څومره فایدې دي او څه څه پې کیږي، او الله پاک په دې څومره خوشحالیږي او بنده ته به څه څه حاصلیږي. ملګرو، دا کلمه چې کوم دی، نو د بخاري شریف حدیث دی. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمان دی چې مفهوم او تفصیل او تفسیر داسې دی چې څوک لا حول ولا قوت اوایي، نو الله جل شانه ولا د جنت د خزانو نه خزانې ورکي. ملګرو، دا د دې د آخرت یو لویه فایده ده چې موږ ټول بر دې ته په تمه باندې یو، او موږ وایو چې الله پاک په موږ له جنت راکوي، او د جنت کې به بیا موږ له خزانې راکوي. الله پاک په موږ له جنت باغونه راکوي، الله پاک په موږ له جنت هغه نهرونه راکوي چې کوم موږ اورو د علماو نه، او کومو په کتابونو کې راغلي دي، کوم چې په قرآن کې راغلي دي. ملګرو، نو دا جنت په بنده ته حاصلیږي په څه باندې، او دا نعمتونه او دا ورکوي بنده لا الله پاک په څه باندې. د ټولو نه اول خبره خدا ده چې بنده مسلمان وي. مسلمانۍ کېدل بیا ډیر ضروري دي، او د هغې نه بعد بیا د هغه مسلمانۍ تر کې چې کومې پابندۍ دي، نو هغه ادا کول دي. پوره پوره ارکان چې کوم دي، هغه پوره پوره ادا کول دي. حج شو، روژه شوه، زکات شو، لمونځ شو، دا ارکان چې کوم دي ادا کول دي. دې سره سره بیا نیک عمل پکار دی، چې ته به نیک عمل کې خپل موزه او دس پکې، ستا د لاسه به چاته تکلیف نه رسي، ښه وخت په تېرې په معاشره کې، د مشرانو به عزت کې، او په کشرانو باندې به شفقت کې. نو دې سره سره چې کوم دی، نو ته به ذکر الهي کې هر وخت اوسې، په هغې به تا له الله پاک درجې درکوي، او الله پاک به تا له هغه نعمتونه درکوي په دنیا او په آخرت کې. که تا ته څه قسم هم پریشانی وي، نو پریشانی به راشي، خو الله پاک پیدا سي لرکي چې ته به اړو پویه نه شي، یا به د هغې په بدله کې الله پاک تاله دومره یو غټه خوشحالي دله درکي چې ستا هغه پریشانی به ایره شي. موږ سره به اکثر په زندګۍ کې داسې شوي وي چې ځینې وخت کې به یو تکلیف راشي، او ډیره غټه پریشانی به راشي، خو هغې پسې به ډایرکټ الله پاک موږ له داسې یو خوشحالي راکړي چې زموږ هغه پریشانی به هېره شي، او موږ به شکر وباسو چې یا الله شکر دا پریشانی تا راوسته، یو خو پکې تا راته را یاد شوې، موږ ته یاد کړې، او د هغې نه بعد چې موږ لرې کوم دا نعمت راکړ، نو یا الله په دې ډېر شکر دی چې زما خو د دې امید هم نه و، نه زه د دې قابل وم. ملګرو، نو دا کلمات چې کوم دي، دا حدیث شریف چې دا کلمه راغلې، لا حول ولا قوت الا بالله، ډېرې داسې قسمه بیماری دي ملګرو چې ختمیږي نه، عمری بیماری، اسکینی بیماری، د سینې بیماری، الرجی بیماری، رنگ رنگ داسې بیماری دي ملګرو، شوګر بیماری چې ختمیږي نه. خو چې څوک دا په یقین سره ووایي، په یقین سره دې سوا دیارلس پیرې په یقین سره ووایي، او بیا یې چې کوم دی په اوبو باندې یا په ځان باندې چوپ کړي، نو الله جل شانه به هغه بیماری د هغه د بدن نه وباسي. ملګري، ملګرو ټولو ته پته ده چې یاره دا وظیفې دي، دا ځي، خو د وظیفو کولو او بیا په دې کې د طاقت پیدا کولو دپاره ملګرو ستاسو دننه یو خپل طاقت پکار دی. هغه طاقت دی د یقین. کله چې ستاسو په الله باندې یقین پیدا شي، او تاسو د هغه قانون نه منی شئ کوم چې الله پاک منع کړی دي، کوم چې وایي چې یا الله مکه وایي تاسو بندګانو دا ستاسو دپاره ښه نه دي، نو هغه طاقت پیدا شي په دې وظیفو کې، او هغه طاقت پیدا شي یقین سره چې یاره زه دا وام دا د الله نوم دی. د دې نه هېڅ شی بل غټ نشته رې، نه دوایي شته، نه ډراپ شته، نه پیسې شته، نه په کلي کې څوک مخاوري شته، نه وزیر اعظم شته،
نہ بادشاہش دے دا سی چی مالا زو حغتا اوام وغا مالا داکارو کی نہ صرف اللہ بے مالا کئی چی صرف مالا بے اللہ کئی او صرف اللہ دا سی اوزاد دے چی زمان دا طول مسئلے او طول کارونا حال کولشی نو ملگرو دک یقین ضروری ہے چی دا اللہ نا دا کی دو یقین شی او دا مخلوق نا نیا کی دو یقین پیدا شی زمان پزلہ کی نو زمان با مستحم کا بکی گی زمان با نیکایتا ہم کا بکی گی من با حج مدا کو من برو جهم نسو من با زکات هم ور کو من با مز اون کو من با کلمه ورد اون کو من با الله میاد او ملګرو نو دا ضروری دی زمون د پارا دا خبره چې من په ځان کې پیدا کو نو هر یو نوم د الله چې بنده اخلي او د سم مقصد د پاره اخلي او د سکار د پاره اخلي نو کون فیکون ذات ته زما ابنا استاسو الله د دې ټول کائنات اللہ چی کم نے نو کن فیکون ذات اللہ چی اوئی دا کار اوشی محاق کار اوشی پا دیکھ ہی شک نشتے چی منگ دی پڑکے داور چی یار دا کار با اکڑے شی کنا او دا کار با بزمونگ پی اوشی او کنا دا حسی خبری دی ملگرو تا سبا کتی دلی یا چی اور سوزول کئی خون ابراہیم علیہ السلام چی اللہ تعالی و تا اوئی اور تا چی سلامت چھ زمان پا حبیب مانی نو اور خو ملگرو سوزول کئی خو نا آغا دک اسی سلامت شو او داسی خوشگوار شو چی ندیر یخ شو او ندیر گرم شو ابراہیم علیہ السلام نبی اچھا تا پوستو کو چی پا زندگای کی دی کمی رجی خیطی رشمی دی نبی علیہ السلام و تاو پرمائل چی آغا دا غور اگا سلویخ رزی چی نمرود پور کے غرزول ابنو اللہ جل شان و حاغ رزی را مانی دور خیستا کرے می ملگرو مثالی ندیر دی ویگ دیو دیگی ملگرو یقین پیدا گئی پخپل اللہ مانی پخپل دین مانی پخپل قرآن مانی پخپل محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانی چی حاغ عملونا حاغ کارونا زمان پا زندگای کی پیدا شی کم کارونا و عملونا چی نبی علیہ السلام ویلی دی او اللہ ویلی دی او قرآن ویلی دی ملگرو ویڈیو دیر نوب دو تاسو هم یقین پیدا کئی ما تا هم دوا کوئی چیزا ما هم یقین کلک شی او زبا تاسو دفارا دوا کم چی استاسو هم یقین کلک شی ملگرو نو لا حول ولا قوتا دی دی ورد چی سم ندیر کولی شی ملگرو کوئی دا چی دنن دا خزانون خزانی نی او صرف دا آخرت او دا جنت فائدی ندی پا دی دنیا کے مهم انشاءاللہ اللہ پاک تاسو دا خزانون مالکان کئی کسوک دا مال سر شوک ساتی کسوک دا سیاد سر شوک ساتی چی اللہ زمان سیاد خوشی دا غب پی سیاد خوشی کدا چا حالات خوکی دل غواری کسوک وی چی اللہ زمان یا رشتہ دی پیوشی انو اللہ پاک پول حاغ رشتہ مگی ملگرو دی ذکر دی کئی او دا اللہ نری سوال کئی او دا یقین سر دی کئی دا ایمان سر دی کئی ملگرو نن نئی ویڈیو ختمی گی دا اللہ پامان پر آروانی ویڈیو کی بار دا یور آروان نوی ٹاپک سر ملاقات کو دا اللہ